اسلامونه نه کهلی میو منی ګران دوستانو په دې هله چیرو غو جوړ بو سې راته او د صحت او عافیت جامې به مو پرتن وی دوستانو زلبیا ز احمد زیار د ټیکنیکل احمد زیار یوټیوب چینل طرف استاسه په درنه حضور کې الا یوی نو یو جالبی ویډیو سره حاضر شوی ما ته مده چې ویډیو را ستر پای وګوري یو ګټه تر واخلی دوستانو زمونږ غانې نه ویډیو د اختریس پیغام پاره دا چې دغه دوهمه برخه ده قسم نمړنې برخه یو څه سخت وا خو ما په دغه ویډیو کې تاسو ته د هغه ویډیو اړوند یو ښه او آسان لار راوړی دا چې تاسو په دې طریقه کولای شئ اختریس پیغام لپاره خپل انزور جوړ کړئ یا اختریس پیغام کې خپل انزور لګوئ همدارنګه نوم هم پکې ولګوئ یعنی ډیره ساده او جالبه طریقه ده زه به تاسو ته په دغه ویډیو کې طریقه دروښیم خو مخکې لدې چې ویډیو پیل کړم که تاسو زموږ چینل ته نوي راغلي یاست او یا مو زموږ ټیکنیکل احمد یوټیوب چینل سبسکرایب کړی نه وي نو مهرباني وکړئ چینل در سره حتماً سبسکرایب کړئ او تر څنګ د بیل نښان وهي وال انتخاب کړئ تر څو زموږ هر یو نوې ویډیو تر تاسو پر وخت در ورسیږي دوستان ویډیو به نه سکپ کوئ که څه هم لنډه طریقه ده خو بیا هم ویډیو مه سکپ کوئ د هر څه نه مخکې ملګرو دغه اپلیکیشن تاسو ته پکار ده چې ما به لینک تاسو ته د ویډیو په ډسکرپشن کې پریښی وي په هغه به لینک به کلیک وکړي او دغه اپ به د پلی سٹور څخه ډاونلوډ کړي دا په پلی سٹور کې هم پیدا کیږي خو لنډې ما تاسو ته لینک په ویډیو کې پریښی دی کله مو چې دا ډاونلوډ کړ او انسټال مو کړ بیا به تاسو ګیلری ته راشئ کله چې ګیلری ته راغلئ نو ما به تاسو ته دوستانو دغلته یو تصویر دی ما تیار ایډیټ کړی دی دغه تصویر دی ملګرو تیار مې ایډیټ کړی دی که تاسو ورته چرته اړتیا لرئ نو زمونږ د ټیلیګرام همدارنګه د واټساپ لینک هم په لاندې د ویډیو په ډسکرپشن کې شته دی تاسو په دې کلیک کړئ واټساپ کې له ما سره راشه یا هم ما ته په دغه نمبر چې اوس مهال تاسو ته د سکرین پر مخ ښکاري په دغه نمبر ما ته حتماً میسج وکړئ د واټساپ نمبر دی زه به تاسو ته دغه فریم در ولیږم او دغه به تاسې راواخلئ کله مو چې راواخیستو نو دلته به دغه پیکسلاب اپلیکیشن ته شیر کړئ که څه هم دغه ایپ د پیکسلاب په نوم یادیږي پیکسلاب به دغلته پیدا کړئ تاسې وبخښئ دوستانو دغه دی پیکسلاب نو پیکسلاب ته به یې شیر کړئ کله مو چې شیر کړ نو اوس تاسو ته درخوایم چې څنګه په دغه کې خپل تصویر ولګوو بره دغلته د جمع نشان دی ملګرو په دغه نشان به تاسو کلیک وکړئ بیا به فرام ګالري انتخاب کړئ په دې وروسته به اوس که غواړئ چې پوره ګالري راولئ نو په دغلته به کلیک وکړئ او ګالري به انتخاب کړئ او که نه دغلته تیار وي نو زه اوس دغه پکچر انتخابوم پکچر مو چې کله انتخاب کړ نو داسې بیا لږ کرپ کړئ بیا به اوکې ووهئ وروسته به دغه کونج ته راولئ ملګرو دا هغه د کونج ته راغی اوس به دغه دوستانو کلپ کړئ کله مو چې کلپ کړ دلته به اوس تاسې خپل نوم ولیکئ چې هر څه نوم وي زه اوس خپل نوم لیکم تاسې به هم دغه شان خپل نوم ولیکئ او بیا به اوکې ووهئ اوکې مو چې ووهه دوستانو اوس تاسو زړه ده چې دلته یې راولئ دې کونج ته راولئ دلته یې راولئ که چېرته دلته راولئ نو همدغسې سپین رنګ ورته ورکړئ دا به ډېره ښه وي نو دلته زه اوس ورته فونټ انتخابوم لیکبڼې چې په کومه لیکبڼه یې غواړئ دلته ډېرې لیکبڼې دي پکې دوستانو اوتومات ډول به دغه لیکبڼې تاسو ته راشي دغه دی ملګرو ما پکې خپل نوم هم ولیکه او دغه د پکچر هم در سره ثبت شو پکې اوس راځو چې څنګه کولی شو دغه ثبت کړو اوس به په دغه درې ټیکو کونج کې کلیک وکړئ ایکسپورټ ایمیج باندې به کلیک وکړئ وروسته به ډیفالټ باندې کلیک وکړئ بیا به الټرا انتخاب کړئ دلته به سیف ټو ګالری انتخاب کړئ نو په آخره درجه کوالټي سره به تاسو تا دغه تصویر ثبت شي دوستانو دا وازه مونږ نه نوي دو کچر ته مخه خوشوي نو حتماً در سره لایک او ملګرو سره شیر کړئ تر بیا چې زجار یو ځل بیا ستاسو په درن چوپړ کې حضرې کم تر هغه مو پاک رب سپارم خات آباد اوسئ د خدای پامان.